باب فی الیقین والتوکل. دا باب د بیان دی یقین کولی کې الله باندې یقین بروسا کول، او توکل منه اسباب اختیارول نه بعد الله باندې بروسا کول. قال الله تعالی، الله رب کریم صحابه او متعلق څه فرمای؟ ولما راى المؤمنون الاحزاب، کله چې مسلمانانو د کافر ول لخکری او قتل کنه ونه یریدو چې دومره ډېر لخکر د سبق او بلکې زیاتی خوشحال شو چې قالو هذا ما وعدنا الله ورسوله. دا خو ما لکه خدای مو سره د وعده کړی ده کنه، نو دو سره نن پته ولګیږي. وصدق الله ورسوله، الله رسول خبره رښتیا کا. وما زادهم الا ایمانا وتسلیما، په دې خبره سره غو ایمان او تسلیم اطاعت کې زیاتوالی راولو، کمې را نغلو، یعنی نور وته جوش بڑاو شو. وقال تعالی الذين اغ صحابه حضرت قال لهم الناس ساغتا نعیم بن مسعود اشجعی لیو کانا سئ خالکو ان الناس قد جمعوا لكم، صدا کافر ولکم کورش ول لخر د کنه ابو سفیان د توست جمع شو د پخشو هم نو یریږي ځان په غکی کوي اختیار کی کوي. ندی خبر سره دو بنی سب باک و نه غرزیدو فزادهم ایمان دي سره خیا ایمان را جوش کی شو. وقالو بیل حسبنا الله ونعم الوکیل، ډیره بهترینه کلمه ده، شي مشکل د تپیخ بس ده حسبنا الله ونعم الوکیل. نو خدای پکې چې فن قلبو بنعمت من الذي، خدای په کرم نعمت سره د وپښو، نو خدای ته فتح ویری کی او فضل او فضل. لم يمسسهم سوء، سبد ته انرسد وتبعوا رضوان الله، د الله رضا تلاش مطابق غو پیروي وکړه. والله ذو فضل عظیم، الله د لوی فضل والا دی. دلته کې قال لهم الناس خلق تل شي کنه، کله کله وسړی ته خلق معنی کول شي. دا ځکه د خالق یې سمو ته دا شعر او خالق د نه یو سړی د خالق نه وته ال شي، نه الناس نه کی سړی مراد نو بن مسعود الجی مراد دونه. وقال تعالى وتوكل على الحي الذي، اغه ژوندۍ ربنه اعتماد وسته ټول مرغه ژوندۍ وي، لا يموت وبتکیږي مړکیږي نه. وقال تعالى وعلى الله فليتوكل المؤمنون، فکار د مسلمان د خدای باندې توکل او باور وکړي د اسباب اختیار لونه بعد کڅ جنگ منګي سم مقابله ټیم بیا دي شو کی الله باندې باور وکړي یره او خاطره خو تیمل رزړه کی. وقال تعالى فاذا عزمت فتوكل على الله، تکل شي په اراده وکي د تللی نو بس په الله باور وکړه. پیغمبر چې کله یوري ازغری مزغری وغوستي بیا واپس کیږي نشینه. والآیات فی الامر بالتوکل کثیره معلومه، د توکل متعلق ډېر آیاتونه دي. وقال تعالی الله فرمایي چې ومن يتوکل علی الله فهو حسبه، کم سره الله باندې توکل کې الله دغه لپاره کافی ګرځي. مطلب دا چې خپل اسباب خو ته اختیار کنه د څه خونه شیروانی غره طرف ته چیرې ما توکل دی بس ان شاء الله چې هر څه بوشي تش لاس رواني شدي وخري چې نقصان ته ورسیږي ځان ذمہ داری ګناه وتا په غاړي ولې دومره تیری خو دی وکه کنه نور نتیجې په خدای دی. حسبه سمنه د ای کافیه الله تکفید. وقال الله تعالی انما المؤمنون الذين، مسلمانان خو خلقو کنه اذا ذکر الله، چې کله دوی خدای به ذکر شو د الله نه ما بواخستل شو وجلت قلوبهم، سره بزړونه او یریدل زړونه به ټیټ شوی د خدای اطاعت. او اذا تليت عليهم آیاته، چې کله د قران ایتونه په تلاوت شو نزادتهم ایمان، دي سره ایمان زیاتیدل. وعلى ربهم يتوکلون، فالله به توکل کولو، یعنی ایمان زیاتیدل سمنه د نور په فکر زیات شولو، ایمان کې چې کم تزاول هغه په فکر ته شولو را ډیر بشولو پکې لکه څنګه کاپړه د سره نوې کیږي خو نه استری سره خو برابر د شی رټینګ د شی اترونه سس شوی کنه رټینګيږي استری کول سره نشه تکله قران کریم تلاوت کوي کنه کرګونه د سس شی رټینګيږي ترونه. والآیات فی فضل التوکل کثیره معروفه، نیتونه دي متعلق ډیر د توکل فضیلت کې. واما الحدیث، حدیثونه توسوق شی فل اول نمبر عن ابن عباس رضی الله تعالی عنهما قال، ابن عباس سے فرمائی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، آپ علیہ السلام فرمائے عرضت علی الامم، مو بنی امتونه د سی پیش کړای شو لکه چوته وای صدا زیوا درګه ز توسو بنی رامات راون در بنی وضو ولا میګو غو ولا وای څنګه دي دي ته عرض یل شیخا کنه د شي ته مو په مخ کې امتونه عرض کړای شو لکه کله کله کمانډر ویلوړ د پوجون دی په مخ کې تیریږي کنه کسي څنګه طریقې سره کې شګي شنه کوي دي ته پیشکش نه شو بنی پیشکی وکی چی شي. نفرأيت النبي مدسي كسونا وكتو دسينا بيون سو معه الرهيت سوړو کوونه جمود بو سارا وساغو به ایمان راوړو. والنبي او دسي نبي مور کې وکتل سو معه الرجل او والرجلان یو
یا 2 سړي به ورسره وو. والنبي او داسې نبي مو ورکې وکتل چې وليس معه احد څوک به ورسره نه ورسره نه دي. خو دا منه ده څه د نبي صحیح کار نه ده کړی، څه نه دي کړی، خپل محنت کړی ده، خو نور د خلکو یې مون نه راوړل ده، د هغو نقصان ده. نه دي نه ته دا اشاره کول غواړي چې ګوره ته دعوت کار کوه، د اصلاح ولا کار کوه، د تربیت کوه خلکو د شګو تهذیب ورزده کوه. نور که چوک تو سره څه نشي جوړ نشي نه ته بیا ځان ته وانه سري ما ټول کوششونه ناکام شول، ناکام نه شو، خلک ناکام شو، ستونه چې قبول نه کړلو. لکه اوس داسې کې ګل ونه ولګوه که نه، همداسې د میوه له ونه ولګوه، چوک نه میوه نه خوري ګلونه ونه نه بینوي که نه. نه دي کې خو دې دغې ګل ونې د میوې وله ونې نقصان خو نشته، دي کې خو د خلکو نقصان ده. تاسو ونه پیدا نه کوه شاته نه چي شه له یا بدنه تیر شي دار چي شه مخکې چې اذ رفع علی سواد عظیم ما ته یې لوی جماعت راښکاره شو، تک تور د مینګای په شونډې لګېدو. فظننت مو خو دا خیال شو که نه څه انهم امتي دا به د ما امت وي. فقیل راته ویل شو لي هذا موسی د موسی علیه السلام د قومه د هغه قوم ده، ولکن انظر الى الافق د پاسه سیډ ته وګورو. افق منه پاس طرف ته څه وګورې، دا خو دنیا عالم ده پاسه سیډ. فنظرت څه مه کتل پیدا سواد عظیم دا د هغه نه زیات لوی لشکر و. فقیل لمو ویل شو انظر الى الافق الاخر صرف دې ته ما ګورې بل د بل افق ته وکسه پیدا سواد عظیم بل انداسې تور مینګی غونې وطن ډاکو دلدل شو ټډېدل. فقیل لمو ویل شو هذه امتک دا دې ته امت ده. بیا ورته ویل څه ومعهم 70,000 په دغو سره به داسې 70,000 نور کسان نه وي که نه چې یدخلون الجنة بغیر حساب ولا عذاب، جنت ته به بې حسابه بې کتاب او دی بې عذابه داخلیږي. ثم نهز بیا پوسېدلو فدخل منزله کور ته نوتلو فخاز الناس فی اولئک الذین پیغمبر صلی دا خبرې څه واقع که نه کور ته نوتو کمرې مبارکې ته. هغه نه بعد دا کوم صحابه درته چې دا خبرې واورېدلې خپل منځ کې بخښه شروع کړې د کومو کسانو نه پیغمبر صلی ویلي که نه چې دا بې حسابه کې بې کتابه داخلیږي دا به څوک وي چې ویل چې دا کیدای شي هغه کسان وي چې پیغمبر صلی سره د صحبت یې کړی یعنې ژوند یې سره تېر کړی چې ویل چې دا کیدای شي هغه کسان چې اسلام کې هغو پیدایش شو د موږ کې ډېر کسانو اوله کې خو اسلام نه وروړل وروسته هم راوړه شرک یې نه وي کړه وغیره وغیره خبرې ذکر کولې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ادو هغه کسان چې تاسو ته ښایم خامخ ته سي فخاض والناس في اولئک الذین نه خلکو بحث تفتیش شروع کړل او کسانو کې يدخلون الجنة بغیر حساب ولا عذاب سکم جنت به حساب داخليږي. فقال بعض زنویل فلعلهم الذين كده چې دا به کسانو صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم سو پیغمبر سره عادت ملګرتیا رفاقت او دوستی وفاداری کړی دا. وقال بعضهم زنویل صدا کسانو فلعلهم الذين ولدوا بالاسلام څغله پیدایش اسلام کې شو دا ماشاءالله کزنه صحابه او خوړه بچیو کنه اسلام کې را پیدا شو. ولم يشرك الا شيء او سره الله سره مخکې شرک نه کړل کزنه د کسانو والي کې مشرکین او کفار وکنه ورسته خدای اسلام ور نصیب کو. وذکر رشیان د سنور څخه خبر ذکر کړي فخرج عليهم رسول الله صلی الله علیه وسلم اندی ټیم کې پیغمبر سره دو خبرې کولی په قالو سنا ما الذي تخذون فيه چې شي چې تاسو ورکه اخته ده بخز دکای فخبروه هغه ته مهدی متعلق خبرې گزدا ده وی دا ده وی په قالو سنا نه هم الذين دا کسون د دور ډېر اعتماد بروسه خدای ور کړی کنه چې د ظاهري اسباب او سفرې نه استعمالي کوم دی یقین په درجه کې نه وي یقین په درجه کې سبب خو به استعمالای کنه د زستا غشمل او بس ک د ستنس کیاري الله باندې اعتماد د سیموتن د باندې سیموت شي د شته لند سیمتیږي نه متیږي اندسي د خدای پاک پیدا او سبب باندې د پاره کړه کنه ستې استعمال کدي سره د شکیږي تند متیږي خوراک ته د سره یقیني د چې تو سره شمتیږي وسره لوګه د متیږي دا خو یقیني خبره است به شکه د زندهبال په خیروټي په خیور سره به په خی په بوچو په خا کړي او سفرې کاسه کوم سبب یقیني وي هغه استعمال چګنه کې په غلط ده خو کوم سبب یقیني نه مو علاج وکوز د یقیني خو نه د زو سره جوړ شن کې د سره جوړ بنشن کې د شی سره جوړ بشن تويز دام د کې د شی سره جوړ بشن کې د شی سره جوړ بنشن نه زنه د سیاس اسباب دي ساغه نتیجه یقیني نه ده نو کوم د سیډر متعمد سړی سی کنه صلی الله بن ډیر یقیني هغه د سی اسباب و سفرې نه استعمالي سکه نتیجه یقیني نه وي نو ځکه د تیي سهم الذين دفاغه اعتماد ولا بروسي ولا کسون دي کنه څه هغه اسباب نه استعمالي و سفرې ساغه نتیجه حاصل دل یقیني وي نو دا غدي سلایر خونه د مون نه کول استرګونه بل چوبنه ځون ته دام نه کی ځکه دوه هیڅ دي کې خو یقیني خبر نه جوړ بشي نفس جوړ کوم شي یقیني هغه کې استعمالای نه دو به غلطه ده ولا تطيرون د سید شي بن شنه کوي شګون نه کوي سری شبر بني وشي دوه یقیني خبر نه ته بني چې شو وشي د چې ولیدو دته چل شو وشي وعلى ربهم يتوکلون الله بني کامل درجه کې اعتماد ورسه ستي فقام وقاشه بن محسن دا خبر څنګه او کا شاور د لکنه ډایرک پوسیدل فقال ادعوا الله يجعلني منهم يا رسول الله ماته دا وغړ چې خدای مې اندغه کې داخل کی فقال انت من چلو تا اغوني الله دې کا
ثم قام رجل آخر بل راپاڅېد فقال قل شهدوا الله لي ان يجعلني منهم که مو خدای ونه وګرځوي فقال سبقك بها عکاشه او عکاشه د نمبر یې وړلو او کله کله داسې شیونه چې ار چوته بس یو مخې نه میلیږي لکه داسې کې شامل ویدلو په کټې رغلیو میټوي وله کاسونو ته مفت ورکولو زه پر تېرېدل کنه ګیډ بنې موتل سی خو موتارو کې مړ ثبت شیون مرخصتي شیون خلای موته په کټ رکو بلو ته ډیر موتر کې ساسا بس ار چوته هنه شیر کول دو خو بس پیخي خبري پیخه ده بس چوته ورمیخه ده متفق علی الرهيد بزم الراء تصغير رهت دا دي رهت تصغير ده وهم دون 10 انفس لا سنكام كسونه رهيت رهت يلشي والافق تشتلشي الناحيه ده باس جنيبون تلشي طرف والجانب وعكاشه بزم العين عين بني وفي شوي وتشديد الكاف كاب بني بشدوي وبتخفيفها او ده سيلك شي كاب بني شونه كي شد ونكي عكاشه يا عكاشه والتشديد ابسخ وده تشديد الفيزيات خدي عكاشه وي الثاني عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول اللهم لك اسلمت ای خدای اسلام مې وروړه ته مې تسلیم کړی و بک آمنت پتا مې ایمان د علیک توکل ته پتا مې باور د الیک نبت ته تر ترجو کوم او بک خاصم ته د پر جنگي کوم جګړې کوم اللهم اعوذ بعزتک خدای ته په عزت زده پناه غواړم چې لا اله الا انت صرف ته پروردګاری تا نه تا په ذری پناه غواړم د دین شین تو دویلنی ګمرا مینه کی ګمراهی کی می پرې نه دی پیغمبر خو نه ګمرا کیږي کنه خو مت د پر تعلیم د شي د شي ځان ته غواړي انت الحي الذي لا تموت تا ته مرګ نه راځي والجن والانس يموتون ټول بمړيږي انس جن بمړيږي معنی ټول شیان بمړيږي حشرات بمړيږي درندې بمړيږي جانور بمړيږي هر شی بمړيږي متفق علی وهذا لفظ مسلم واختصره البخاري بخاری شریف لګ مختصر راوړه ده الثالث عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ايضا قال حسبنا الله ونعم الوكيل قالها ابراهيم دا کلمه صد حسبنا الله ونعم الوکیل د ابراهیم علیه السلام اختم کیلی وحين القي في النار سکله ور ولا کډی ته وچول شو وقالوا خامخدسي وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا او کوم ټیم کې صدا نعیم بن مسعود رغلو کنه د یو سړایو دی د صحابه او تویل سګوره توست زی خبره خای د ابو سفیان سره د لشکر روان د ځون تیار کې دربنې سب وشي نو دې ټینګ چې کله دا خبره شو صحابه او ډایرک ویل حسبنا الله ونعم الوکیل خدای په سره مدد وکړو کنه واکو نه دې حين قالو چې کله وتل ان الناس صدقه کفار قریش سدي کده جمع ولکم د سره جمع شدي پخښونه ځان بچ کې او یریږي د سینې سره سره کې فزادهم ایمانا د سره ایمان کې جوش راول زیات شو نور پکې را پیدا شو وقالو حسبنا الله ونعم الوکیل الله موږ د پر کافی دی او خکار ساز دی رواه البخاری رواه البخاري وفي رواية له عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان آخر قول إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار إبراهيم عليه السلام شكل شوالي شهور كي دايلي حسبي الله ونعم الوكيل مفرد صيغه سره يلشي حسبي الله من مود پرک پیدا کجما صيغه کې یا يلشي حسبنا الله مود پرک پیدا څنګه یای دو خبري ورکی نشته بس دا کلمات سره یا کسه مصیبات مشکل ته سپیخ وی کنه یا څه د سی مرحله د ترپی خې څه پریشان شي نه غټیم کې انده کلمه به لا خبر پس ما ګرځه حسبنا الله ونعم الوکیل یا استغفار کوا الرابع عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل الجنه اقوام جنت به د خلقه داخلي کې افئدتهم سد غزلون مثل افئدت طير د مرغۍ زړونو په شون دي تک سپین یا نری پری تازه پازا تنکی زړونه دي منه نرم زړه ولدي یمنی خلقان د سیو کنه زدو نرم زړه ولدي د مسلمانانو کې ډېر د سی خالص او شدي مرغۍ غونې زړونه دي رواه مسلم قیل معناه ایدی دا معنا ده سیوا خې نرم زړه په معنی ده کنه بل معنی دل سم متوکلون د بورسیمن ډیر د لکه مرغۍ وګوره پټی خې نه کړل کارخانه دکان شته ده سدی د پاره د چی غرمنه نو ستړوګل کې چونګيږي سیما شي ششتو د زنا ګرځ پرې د مدرس څلور معنی غنم دانی جمع کړي نه تشی توري درسي غنه صرف شخېټه مړه کې ځون سره چی شپلسټیک کې نه رخل سره لاغونی دانی خو یو سوچي تا کنه یا جوجاری کې بخیډی راجامې کو ځون خراب کی یا چې ته کې دانی راجامې کې کونی خو کې پټي کې کونه پروړی شګي پروړی د څه نه کوي کنه خو بس خټه ټکون دی برتن دی بس به دا شخېټه وطن دی بیاډا کې خټه رتلندي نه دې سم مسلمانانو ته نصیب کور ده څاغو دې شونه پسې ما ګرځي دا معنی د اسباب نشه جمع کول سمون مول دولت نجم کول شي خو لکه د سی خو ما کو چې بخی دندې تر اړم کړه د زون ته به څه کنهشته پیدا د پاره شو د سړي خورو غنی وته ختاوي وقيل شلس دي دا معنا د قلوبهم رقيقه اذا د شدي د زړونه به نارم وي الخامس عن جابر رضي الله تعالى عنه انه غزا النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد د جابر سے بي ذا پیغمبر سره
نجدي ته کې د علاقې طرف ته غزوه شي و زاور سره فلما قفل رسول الله صلی الله علیه وسلم قفل ماهم سکله پیغمبر سمرو پښو صحابه سره وند شیطان نور کسونو زاو فادرکتهم القائله یس एकदम د سیو شو کنه سړی کله ستړ شي بیا خو با سړی تر څه کچې تملک زون چواله نو د غرمې ټیم روغلو کنه دو باندې پیوادي نو د سیالګاډي کې کثیر العزوه غزي کې زغی د جاړي بوټي کرکانی مرکانی د بوټي کې کرمه کرور کې ډیر وو انا د غرمې ټیم ور بنور دي ټیم کې سړی مزل نه کې ځکه دي ټیم کې سړی د بیماری لګيږي غانا د میرستر ګډه تیز وي سړی بلډ پریشر غورځي اغه نه لو شدید کې اغه ورکی کوم شوعی دي کنه ریز د لک زهري لدی ندی سره سړی بیماری کی زنازوي کی بس دې ټیم اسیا خال زون شي کنه خوب ټیم د خټې میده اس په نزل رسول الله صلی الله علیه وسلم متفرق الناس خالق رکو شو به ما سوریون نه رکو شولو پیغمبر سمې وځي کې غازون غاکو سیوري ته خالق جدا جدا شوک به وانی تتل چوک بلتا استذلون بشجر ون خطب سیوري کول ځونته ونزل رسول الله صلی الله علیه وسلم تحت سمره نبی کې کرلون دی پیغمبر سم تشریف فرماشو فعلق بها سیف توري کړي ک خال تور به کړي کوي سامونی کنه ونی من نومه متلغون خوب غنرول ر پړ کول شول ر پړ کول فاذا رسول الله صلی الله علیه وسلم يدون پیغمبر سم متوازو کسرو شی واذا عنده اعرابي سوم کتوی بندوچی سره نو فقالوا سن هذا اخترت علی سیف دا سړی صدا یمول توري رخص مو بنی راکینج کسوس بدرنه شوک خلصي وانا نائم مسترګر پړکول یو خو بیاولم فاستيکا سودی بن رو شو په دې سفلته نتوري لغړه په غړه رته نیولې و او په دې سوالته چې تل لغړه په غړه سي شنه وبسي سکومې دي جامه ده بیر تل سو قال مېمنه کوم نوز بدرنه شوک خلصي سره تاګيري زر شو سشه کو سمول ټالو غاره وسوسته ختمه اون د سیرته ویلو قلت متلس الله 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 دروت من سلام مدنه بچکی کنه ولم يعاقبه بمر سم بدا مهرباني وساسړی ته سازویر نه کړه خاموف کړهلو وجلس غنا بادشاه شول تشریف فرماش بسکینته متفق له في روايه جابر قال دشيلي قال جابر كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بذات الرقاع ذات الرقاع زګه سدا زای په دې ځکه موږ سره ذات الرقاع د دې کې جانډي دي جان کې جانډي ډېری مختلف رنگونه ولا ځکه تل شي دي کې د خپې لګي زخمی شي کنه ور باندې پټي خيجه ولې رنج سره تړل ځکه ته ذات الرقاع شي دي جان ته دي کې مو سره په ذاتینا على شجره ذلیله مو یوانی بنې تیریدو غاړي رسیوري ولا وا ترکنا هل رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په مرسن ته پریدل سدی لاندې ساملا فجارج من المشركين کې چوغره غلو وسيب رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بشجره پیغمبر شمه د تور خپل کېړی کړی و فختره توګه د میتور رخصت ده بس به چې کړی ده غنی رو بسری د بقاله به تستخاف نمونه ډاریږي کنه ډاریږي وګورو سره تلون دی پروت چې در باندې کوم کول شو قال وتل سلازه چونه نه ډاریږي سیوا دی الله نه قال وتل ست ډاریږي نه پمې منو کمې نوز بدر نه خلاصې چوغه قال غل الله غنه بس شو سړی ودګي در پری وتل توري ونه روسله پسنه پکې نه سوس بدرنه تو چې خلاصي غل سره مهرباني وکړه تب مخلصي او خاصه په الله باندې مون نو او په روایت ابو بکر الاسماعیلی روایت کې غل دی په صحیح کې قال من يمنعك مني سړی ته سوق بدرنه خلاصي قال په مرسمت الله قال څنګه دا یی کنه قال دی ول څنګه وته په مرسمت رسول سلام بخلصي پسقه تصيب من يدي هرو بر باندې رول توري ونو غوځلګ د مل سونه پجرنګي دل شو خوسیدل شو ودګي د فاخذ رسول الله صلی الله علیه وسلم سیب په مرسم تور رسول الله فقال ته مې منو کوي نو بتور نه شو خلصي فقال قول سیر کن خیر اخذن خستون کشا خر خستون کشا متسوانه فقال په مرسم ته تشهد لا اله الا الله واني رسول الله الله بني من راړي کلمه یې قول ول کلمه خو نه لا ولکن يعاهدك خدا مد سراینده د پر واده د ان لا اقاتلک تو سره بنه جنگيږي ولا اكون ما قوم الناس خلق سره بزنه کوم ملګرته یقاتلون کستو سره جنگيږي فخلى سبيله په مرسم ته لاره په ساخپل یاره د خلی چلی والازغام سادي جن سافر مکرو فاتا اصحابه اغه نه بد ملګر ته په قالت السجيتكم من عند خير الناس کله د سره خپل ملګر ته سره لکوم خالق ته ندی ویل سی خالق مو د سړای وکاتو سر ډیر مهربانه کاستا مو دغه خلاف تور او چاته کړیو زیبرنی والا سرم زور سره نه رسیدو خو بیا مو کړل اندی ته خو د خسړایل شي زور در بنی ورسیږي پرې د شو بنی د زور نه رسیږي بیا خیاس یا پرېګا دی ندی کې میډنتوب خبره ده نو ډور نه خو ډیر خال پرېګا دی نو په قال دې چې جئت کوم تاسو سره غل من عند خیر الناس ټول کې خسړی طرف نه څه په خلکو کې ډېر بهتر ده قولوا ذي تماني وسقاف على سمن دايره جارو پش ول عزوه ششتر شجر الذي له الشوك
هغې ونې تېر شي څه کیزغي ورکېږي. السمرة بفتح السین و ضم المیم سمره. سمره شکل الشجرة من الطلح د لرګی کې د کومه ونې څه زغي څه لري اندې تېل شي. وهي العظام من شجر العظواه د غاټې غاټې ونې دي ازغی وله. اخترت سمنه د اخترت السیفی من سله چې د تورې روبسلي وهو فی یده لاس کې. سولتن سمنه د مسلولا خسولی داسې مسلولا و بفتح الصاد و ضمها. السادس عن عمر رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لو أنكم تتوكلون على الله که تاسو په الله باندې توکل بروسا ساتله حق توکل لکه څومره حق ته لرزقکم دوست به خدای پاک د رزق دیر کوله کما يرزق الطير لکه څنګه مرغۍ تیر کوي. تغدو خماس وا صدا مرغۍ سبیټین کې د ډوګالو نوځي خلی خېټې بني و تاروخ بیتوانه سبیګی رسی خېټې ډاکی وي. رواه الترمذي وقال حديث حسن. معناه معنا ده تذهب اول النهار خماس و د مرغۍ اول ورځې کې تشي خېټې بني سی کورنه ای زوامره البطون خېټې خلی من الجوی دی الواګنه و ترجو اخر النهار ورځې خېټې ټیم کې روبس کیږي ډوګاله تر سيزنه مرغۍ لري سیده بار وطن ته سی عمله کون خوري عملو کو ټیمي انده شنور شي ګورګولو ټیمي خونلای ټیمي کنه وړونګو ای غوازو ټیمي مغزي خوري د غیلا کې تر سیدي شنشتو کنه بیا روشي مزدګاری ګور دور رغون رخوشي مرغۍ نبیتوانن پډا کې خېټ رسي ممتلئات البطون پډا کې خېټ رسي. السابع عن ابي عمارة البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر سمي پرې کې وسړی ته ویل سیا پلان ای پلان کیا ابو عمارة برا سي ولري تکنه مغتی سي پلان اذا اويت الى فراشك یا اويت الى فراشك کله بشتري ته لور شي سمالي بشتراونه نه د مراد مطلب دي چې ته سمالي باس فقل بدا کلمه یا اللهم اسلمت نفسي اليك خدای مو ته ځون سپارل ده ووجهت وجهي اليك ته تم ځون کړه ته تم مخ کړه زړه ما ته کړه ده او فوست امر اليك ټول میلاد امر ولا سوره خبر دي مو ته تم سپارل دین ما د تسپارل دین مسالم کې مو سالم کې والجات زهري اليك او پانا کې مدیر کړي د خپل شو تو طرف ته شو ته پانا کې ورکی خو ډاډا شوي کنه شو بنس ډاډا نه ورستنه ډاری کنه سره هم نه لشر بنونه کی رغبتا ورهبتا لکه په دې خبرې سره زه تو نه ډارېږم تو نه مې یره د خوف د سره دي زه تو طرف ته شوق رغبتم کوم. لا ملجا نشته د پنازه ولا منجا د خلاصیزه منکا د تو نه الا لکه صرف ته کنه یو سړی د غشي ولی کنه لار برلندې سره سالور طرف وزیده سي تو پاکو سره ده دینه به ته څنګه ځون بچ کې دینه ځون انده بچ کول دي سویر شنځ دی ور بری و درېګه بس ته نه لګي کنه ایو سړی لیکه دا اسمان د زمکه لیند شي کنه د ونی بوټي ششي د سمندرونو د دی ولا کونی شروي سور د کی کوم په لبه تخته خص چوک په گزاري کې مغه ته نږدې شبي خو نه لګيږي تر ته خپل تخت کله بل په لبه خو لاګي نه الله نه ما تخته ځکه کوم په تخت لاګي سر بدمتي کی الله سره و درېګه واس بیا به باچوي امنت به کتابی کله دي انزل تخ کتاب ایمان وروړ چې تا نازل کړی او ربي کله درسل تو نبی بن شتار لګالي فإنك إن مت بيس كذا سيتو كلميتو يلي وي كانا بما غش بت مرش ول من ليلتك مت على الفطره نه په اسلام فطرت باندې مرش زکه ستو جوات الفوز يلي اقرار باللسان ورګشتو ده وين اصبحت صوبت خيره کسبو شي در باندې خیر ته ورسېږي خیر ورکی انده د ثواب اجرت اجر خو تاسو ملاو شو متفقون علی. وفي رواية بسيئن عن البراء قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم بارا سيتا پیغمبر سم یلی چماته ویلو اذا تیتا مسجد کچ کله سملستلی ځای تر شي پتوازه ولا د سکو وضو کلی صلات منځ په شان دی او د ثم استوجع على في الشق قليمن به بخير سيد بني سملا وقل او به دماغ کی کلمې سو خلندوي و ذکر نحو ثم قال وجعلهن اخر ما تقول اخر کې انده کلمې به ویا. الثامن اتم نمبر حدیث او د کتابه تبر سره 81 عن ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ابو بكر الصديق سيبي دين مسد عبد الله بن عثمان بن عامر بن عمر بن كعب بن سعد بن التيم بن مر بن كعب بن لؤي بن غالب القرشي التيمي رضي الله تعالى عنه دا شد د سلسله نسب دغه ابو بکر بن مشهور او صدیق بن خاصم مشهور صداقت کی اعلی نمبر بنه خپل نام عبد الله وا ابو عثمان ابا جان نمو ابا جان د پر خلق ابو قحافه ټکا استعمال سیده دي سوا هو ابو بکر صدیق سے و ابو حدیدی ابا جان و امه حدیدی مور صحابه د ټول صحابه او ماشاءالله هم د شتلودون رضی الله عنهم. قال ابو بکر صدیق سے به چې نظرت الى اقدام المشرکین کله چې پیغمبر سره غری سور کې سو کنه
یو خو غار حرا د هغه ځون ته هغه ځکه پیغمبر سم ته وحی رغلی و هغه ځون ته غار ده چیو ده د بل چیو د سیس دي کې پیغمبر سم سره دو د مشرکین نه روپوش او روپوش پټې دنه نه چوغنی سره ډور نه پټ شو روپوش دي تل شي سونه مخ پانا کې سو منکسي ای سمو وکتو کانا سه د مشرکین لخپیب مخیر غی قتل نه نه چیو دي نه سوس وګر کله غو نه سره ټیټ کې قسمه نظر ته لک د المشرکین و نحنو فی الغار مو په د غار سور کې وهم علی رؤوسنا د مسار بنی پوسنه سارو لکه چې دی بنی سارو لوندې باندې فقلت مول یا رسول الله لو ان خدم نظر تحت قدمي ک یور کې خپوته سو ګوریا لوندې وکت الله ابصر نه خو مخم وکسی فقال ویل سما ظن ک ابا بکر ابا بکر ته سخیل ده د ما خپاکی گ بیسنه نه غدو کسون په باری کې ته سخیل کول شي مت ته دوایو الله ثالث ما ظالم سر رسرا د الله مدد ده متفق علیه التاسع من المؤمنين ام سلمة واسمها هند بنت ابي اميه خذيفه الخزميه مخزوميه دا حدیث د ام سلمین رغله ده او خپل نامه دي شده هند ها کنه د سلمې مور هند بنت ابي اميه حذيفه المخزوميه رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا خرج من بيته كلب شبيمر سم كور نواتو کنه به د دعاګانی هم یلی قول بسم الله توکلت على الله اللهم انی اعوذ بک ان ادل او اضل خدای ز پناه غواړم ځکه چې کور نوازی کنه خو جوات خبره شي بنی بواوړي پیتنی دی خبرې دی سل خبرې سړي د پیخیږي خدای ز پناه غواړم د دین چې خپل گمراه شمه یا چوغ می گمراه کی یا په غلط او صلات سر شمه او ازل او ازل بل چوغ وخو یوندو کې سو کې ویر کې یا مو چوغ وخو یوي او ازلم او ازلم دینه پناه غواړم خدای چې چا بنی ظلم کوي ما بنی ظلم وشي او اجهل او یجهل علیز چو سره جهالت وک بل سره په تکلیف یا مو سره چوک جهالت وک دینه پناه غونه حدیث صحیح رواه ابو داود والترمذي وغيرهما بسند صحيح قال الترمذي حديث حسن صحيح وهذا لفظ ابي داود د ابو داود الالفاظ دي نه د شته ټکی بیا ځکه سلیاري کې رسید ته خو مخ قسمه خال بروزي چوک ته وا خبره کې چوک ته بل کې چوک دې دې بنې ماسه حالانکه لیار بو سی ویلې ماسه څه چال ده چوک ته وا خبره کې چوک په فتنې کې غورځي چوک سره ظلم کې یا تو نه چوک سره ظلم کې کمزور کاس وکسي یا چوک سره جهالت کې دو سره چوک جهالت کې نه دا کلمې الله بده بچ کوي العاشر عن انس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قالكم سلدا كلمه يعني اذا خرج من بيتي كور نواتل ټیم کې بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوه الا بالله يقال له هديتا الله طرف نه دیل شي پرشتي پدری هديتا بس تو لیاره و خیال شوا تو تفسید لیاره یو کوفیتا تو کی پیاتو شوالا دی تو کپیدا و وقیتا ته د ډیرو شر پیتونو مخفوش ولې وتنحى عنه شیطان شیطان دي سړینه به سیړو ویو نه څنګه تشي رواه ابو داود والترمذي والنسائي وغيرهم وقال الترمذي حديث حسن زاد ابو داود کې د الفاظ زیاتی دي یعنی مزید الفاظ ورکی دای سپیقول یعنی شیطانی لشیطان نه خربل شیطان ته د یو شیطان بل ته لګی شي سره د سړي خدای په کفایت هدایت او وکایت وکړو کنه کیف لک برجند سړی واست چې ته گمراه کول شي لازم ور پسې ماستړه کوخه کده هدی د تلیاره واخل شو کوفی الله طرف نو ته کفایت شو کې مخفوش شو لازم پجشته کوي وان انس رضی الله عنه قال کان خوان علی دین نبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر اسلام زمانه کې دوه ورونه وکنه نو د شکل وکانه خدمه یت النبي صلی الله علیه وسلم د یو پیغمبر سم ترتللو علم غیره اشیان بزد کول ولا خر یخترف د بل مزدوری کولا کسب بکولو په شکل مختلف اخاه للنبي صلی الله علیه وسلم د کوم سړي مزدوری کوله پیسې ګټلې دو پیغمبر سم ترول د کوم روري سبا کې مبکی علم زد کول دین شکایت او کوزده بس سار ده یم خیلمونه رته کوي مشکو ګټل کو فقال پیغمبر سم بذات اکړو ځ خبرې بهونه کې لعلک ترزق به کیدای شندې وجه خدای ته رزق در کوي په ځون ما غرمانه کیدای شندار چې خاتم شي د مو د لپاره سبق شولو کای سړی کور کې شته شته کارونه کوي یا روان ده یا مثال شکه دین کې خدمات کوي نه د نور ته چوغ مای بس مفت کې اختای چی نور چې شنه کوي کیدای شندې دی وجه خدای په مهربان شي ځکه د دنیا د نیکو خلکو له سره چلیږي تر ته لګي صرف شکه غټلې ته اړامي سبيوزي مخمره شي چې نه خبر به صرف روپای هرس کې رواه الترمذي باسناد صحيح على شرط مسلم يحترف من يكتسب ويتسبب ابو روپای غټلې اسباب به جوړولو باب الاستقامت دا باب د بیان د استقامت کې استقامت معنا د سیده او سیده لتل شي کې یو لرګای سیده و درې څنګه کوګ وي خطر ته ګستره ته نه مایل وي
دې ته چې مستقیم سیده لارې تیر شي صراط مستقیم کنه. نه استقامت معنا دا یا کنه څه ژوند کې که لږ عبادت کوي کنه خرڅوت یې کوه. همدا چې ته استقامت دي تیر شي صرف دا نه ده چې ته عبادتو ته اخته معاملات به صحیح کوي، معاشرت به صحیح کوي، اخلاق به صحیح کوي، ټولو شیونو کې به سیده اوسې. که ته صرف شک عبادتو کې ښه ښیې خو معاملات ته خراب دي دا استقامت خو نه شو کنه. استقامت ټول نه مشکل شای ده او یو استقامت څه د زر کراماتو نه افضل ده، د ډېرو شیانو نه افضل ده. یو سړی د کرامتونو دونه څه جوتي که بس ګاډې واړې خبرې ونه جوتېدلې خو څه وم کتلو اعمالو کې نه ده صحیح، نورو شیانو کې نه ده صحیح، ګاډ واډ کارونه کوي، نو دې ته مستقیم نه یل شي هېڅکله ورته نه شي یل. وقال تعالی الله پاک پیغمبر سنتسی فاستقم کما امرت لکه څنګه ته حکم شو ده ماس استقامت کو دینه پیغمبر سمونه ډېر بوج سمونه څنګه خدای پاک استقامت غوښتي. وقال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله خلق ساغوي الله دي مرب دمانه کلمه وي تشهد وکي الله کلمه دي تشهد وي شهادت ثم استقاموا په دې خبره باندې ټیټ و دريږي ټیټ سور کې هیڅ څه قسمت شنه کې سستي پستي نه کوي خپل د خپل نه کیږي او د سینه کې کچېر دي اجران د شي څه کله وسره او تیزه به وسره خپل سي د خپل سینه کڅوي خو بس سوي دین خو نشي پرې دول شو ده کنه. ننده شیطان خالق کامیاب دي تتنزل علیهم الملائکه کله دو پتکی کې غټم کیا پرشتي په نزلېږي بیا ته دو یای د پرشتي سان لا تخافو تو سما خپا کیږي څه د نه پوتی شوی کنه هغه د پر ما خپا کیږي د ټول شوندې الله د پريار شپنه کیږي ولا تغزنو آینده د پر کوم حالات تی کابر نوانه ستر خشره پوری دي ته غم جانې غيما وبشر بالجنه لتسخ په جنت باندې خوشالۍ وکایو كنت تودن تسر ودا کول شي نخ نو علیکم فی الحیات دنیا مو تو سره دنیا ژوندۍ کې عملګرتیا کو تو سره شکو دوستۍ کو تو سره ډېر زینو کې مدد کی غفات نه لګي او په آخرت کې به سره دوستۍ کار ځکه ته سلام سلام ولکم فيها ما تشتهي انفسكم دي جنت کې هر شی تاسو ته مليږي سکم تاسو شې غوړي زړه غوړي ولکم فيها ما تدعون او کوم شی تاسو جنت کې غوړي کنه سم ته روړه هغه تاسو ته ملويږي نزلن من غفور الرحیم دي بخون کې مهربان رب طرف نه ملمستیا ده د خو د انسانونو ملمستیا بنئ کنه سدوی درځي ملمستیا کې بار شور خاتم دي د علام ملمستیا د ډیره اعلی ده او نه ختمیدون کې ده. وقال تعالى ان الذين قالوا ربنا الله کوم خلق الله بني یقین وکي ایمان وروړي ثم استقاموا به په دې باندې مضبوط ټینګ ودرېږي اعمال عقاید ارشه برابر کی فلا خوف علیهم دو باندې بخاطران وي د تیر شي د آینده شي ولا هم يحزنون کوم شونه نه پوتې دی هغه باندې غمجنې نه آینده باندې نه غمجنې یا پوتو باندې اولئک اصحاب الجنه دا کسون دي جنتی دي خالدین فیها دو بدی کرم شاوسی کی جزاء بما كانوا يعملون دا ټول شندو تیر کول شي بدلی په تور باندې دي اغه اعمالو سکم دو کولو. وعن ابي عمرو وقيل چلس ابو عمرو ابن رغلت سفيان بن عبد الله رضي الله تعالى عنه سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله قل لي بالاسلام قولا اي دي خدای رسول الله اسلام متعلق دسی خبر رتواکا کانا سلا اسأل عنه احدا غیرک تون الا بل شون تاسو کولی به ضرورت مخصوص نه قال په مرسته تقول آمنت بالله ټول ضرورت دین بدیهیات دین قطعیات دین ورمه چې مو ایمان را وړه ختم شو عقیده د ټول برابر شي غنه بعد ثم مستقیم سوره اعمال د اسلام دی کنه د ټیک ټاک و وسیګور کې کوته حیوانه کې شموت کاټ نه کېږي چې ونه غره چې شي غونه لکه پکټ کونه کنه سوره دین د سوره شاید مغور دین کوا نیم چکای بزون نه جوړي لکه یو نیم چکای وی کنه نیم چکای بچای خو پیژندې کنه خزینه بچای پیدا شي نیم چکای نیم جوړ شي نیم پوتی نیم خروف نیم شي نه ځنه بنیم چکای نه جوړي نیم شونه بني خدای عمل شته عبادت بني معاملات برابر نه دي یا معاملات برابر دي اخلاق د ورغه خراب کړي د خانه هیڅ شدي کول معاملات نشي سمبلول حقوق الله خدا کوي حقوق العباد نه ادا کوي یا حقوق الحيوانات نه ادا کوي نه د ټول شونه وکړي ځنه بنیم چکای نه جوړي پورا ځنه به شای جوړي پورا کرا صحیح سالم رواه مسلمن. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه السلام فرمایل قاربو ما یا نروي اختیار کوي درمیانا چلی ګر چې شي کې پوزور بني ځون ما سختوایو یا پوزور بني یو شای ساخت نه د ویل سخت یا یو شای سخت ویل نرماوي وسددو برقرار پندی بني شوسي صحیح وسي وعلم فدي خپو شي انه لينجو احد منكم بعمله تاسو کې یو سړی په عمل باندې خلاصې دای نشي کنه
اعمال دی جنات ولا ټیکټ نه ګرځي چې د څه کې تکیمات وګرځي کیمات خو اصل کې دی الله رضا ده خدا دی الله رضا څخه حاصلېږي په اعمالو باندې حاصلېږي نو تاسو کوشش دی اخلاص کوئ اعمالو کوئ خو سره د دې اخلاص یوري کو دی الله رضا مو مقصود وي قول اقول ولا انت يا رسول الله په اعمالو نشي بچ کېدل قول ولا انا ځان شي بدل کېدل الا ان يتغمدني الله برحمه منه وفضل ها کلم خپل رحمت سره فضل سره پټ کی مهرباني وکي نبی کېږي خو دی الله مهرباني فضل د په اعمالو وسیلېږي مفت کې نه وسیلېږي دینه چوک دا دلیل نشي ځکه پیغمبر سمیر څوک په اعمالو نشي خلاص د لحاظه مو بدین آباد اعمال نه کو ځکه دی الله په فضل کېږي نه الله فضل خام مفت کې چوبني نه کېږي نه مفت کې میټیونه غوړي کاڅه نه دا الله فضل خو در باندې لکېږي څه اعمال کوي کنه بل کې تشل ز آیتونو کې نه دی سینکړو زینو کې د حدیث کې لنی څه اعمال کوا کنه خرپاون د الله په تیل نه څه عذاب در کوم سزا در کوم کنه عذاب بدر باندې رشي نه ځکه خبرو شي څه اعمال وکایي دې حدیث نه دا مطلب چې ګون اخلي سره اعمال ضرورت نشو ځکه الله فضل باندې هر شي کیږي الله فضل کیږي دنیا کې دا دوره ته خپيږي چې چوته چې شکای چوته کاروبار کې چې شبد تدیر کوي کنه مفت کې تشخله ورړه چې د چې دیر کوي نه الله فضل رحمت ته په تشي خلی مليږي کاڅه ستش خلد ویرړولې تش لمن چې ځون سره نوړې لکه شوړه اله بچونه چې حاصل کی د دنیا کې ته چوس رچی شکایت د شی به ملو شي کنه کني مفت کې راسي مفت کې سیدو شي نه کیږي رواه مسلم والمقاربه تشتل شي القصد ما ينروي تل شي الذي لا غلو فيه نخور کې زیادتی وکي ولا تقصير نور کې کمی وکي والسداد ثمن الاستقامه والاصابه سیده درست چلیدل نیخ چلیدل و يتغمد ثمن يلبسني ويسترني په خپل رحمت فضل کې مو پټ کی قال العلماء علماء رحمت الله علیه فرمایي رحمهم الله رحمت الله علیهم معنى الاستقامه استقامت د منه لزوم طاعت الله تعالی دی الله اطاعت لازم کی بيخي د سینا سکل د زړه غوړي کوا کله زړه غوړي به ما کوا نه د زړه غوښتنې خبرې خورګین شکه د شي به خور سړی ته دینه سونده ورکی ګرون انداز صدا شای په پرېګا دینار سوتی بکای او د قدرتی خبره کنه سوري سړی شوق سره شای کول شي خرڅ خوتی کمول دا سوتی واقع قالوا علماء السوهي من جوامع الكلم د استقامت ټکسه د کوم حدیث ته خبره ده د جوامع الکلم ده لپس خډیر کام د خمانه ور کې ډیر د وحی نظام الامور وبالله التوفیق دا د ټولو امور ټولو کارونو چې دی تنظیم کول دی نظم ونسک ارچ کې ډیسپلین سره وسیدل دی ښا ګاډ وډ بنوسیږي سوز دي چې لاګیا درته المنځ ته یو مخور کې اړام شو ده خپل بچای چې غیږي غریب کاټ نه رپری او ساري موت شولو اوس د سیبدتونه خان رغلی ساده د دې شکه نه پلته لوړی زونه د غا جوړ کړه سره زو بزرګ شو ماشاءالله الله تم توجه د مخلوق زیا شولو یاره زه خو ډیر توجه کې کنه مور فلور څه د دین دی په مخ کې چوغاز نه مانه مور فلور ته سار ته لوړو کنه خدای کارونو سازنه غوړه نه وتل نه کورته ټول سامونه چی خوید کړهو هر مو سره مور قادر د مو خوازي کې فلور ته غړي منډلو کنه غدي واجن باندې ډیر نه واخښل شاید لوخي موتی یلو خانه شیخ استل به سیدا څنګه بزرګي نه کوي نظام العمر دي تل شر شیخ خپل ټیم وي هر شي خپل ټیم باندې کوا د سینا سیو شه د بل ټیم کې شروع کړي د بل ټیم کې شروع کړه دا په یو شی ورختا شي په ځون نه پیږي څنګه ونه مانش د څه خبر نه